نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اغا دریو کسانو ذکر کرے دے او حدیث کرا غلی دی چ اولنی دریو کسان چ جنت تب داخلی گی یو شہید دے چ اول ب جنت تجی پ اولنو خلقو کی یو شہید دے چ دا اللہ دین دا پر ازان قربان کڑی دا اللہ پ دین خپل سر شیندلے خپل وینے توے کڑی نو دے بدل ب اللہ تعالی جنت ورکی اول ب دے جنت تجی. دویم نمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چ عبد مملوک احسن عبادت ربہ عبادت ربہ ونصح لسیدہ. اغا غلام چ د پ غلامی کی د اللہ عبادت و بندگی کڑی او د خپل مالک د خپل آقا د خپل سید د خیر خواہی لٹولی یہ غلامی د اللہ عبادت نہ د اللہ د عبادت نہ دینے دے محروم کڑے بلکہ بدی غلامی کی د اللہ عبادت جاری ساتل ہے د خپل آقا و د مالک خیال ہم ساتل ہے د خیر خواہی لٹولی دا نو د اللہ تے دمر گران دے جے پ اولنو خلق کی جنت تے بزی. او دریم نمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چ عفیف متعفف ذو عیال. اغ انسان چ دو اد کڑے دے او دو اد سرد زان پاک لمن وسات پاک دامن زان وسات خپل لمنی د بدکاری دا غونه لگاو دس انسان لب اللہ جدا ڈر اوچھا تھا مرتبہ دا محمد ابراہیم محمدی.